د وحدت نیوز درنو کتونکو دا وخت تاسو ته اهم خبرونه درکو. د خیبر پښتونخوا په دریو ضلعو کې بدې پیښې رامنځته شوې دي چې پکې درې سکیورټي اهلکارو په شمول اته کسان وژل شوي او د دې ترڅنګ شپږ کسان اطلاع دا ده چې په دغو حملو کې زخمي شوي هم دي. لومړۍ حمله د خیبر پښتونخوا په قبایلي سیمه کورمه کې د خرلاچۍ په مقام باندې د پولی پورې غاړې افغانستان نه ترهګرو کړې ده چې پکې د آی اس پی آر تر مخه درې سکیورټي اهلکار شهید شوي دي. په دغه شهید شوو اهلکارو کې نایک محمد رحمان، نایک مویس خان او سپاهي عرفان الله شامل دي. د آی اس پی آر لخوا په دې لړ کې جاری کړی شوي بیان کې د دغه حملې غندنه شوې ده او توقع څرګنده کړی شوې ده چې افغانستان به په راتلونکي کې د دغه شانتې کې حملو اجازت ورنکړي او د دې مخنیوی به وکړي. همدغه شانتې کې یوه بله حمله په کوهاټ سیمه کې ترسره شوې ده. دغه حمله د کوهاټ په بلټنګ تاڼه باندې د لاسي بم د لارې شوې ده چې پکې د ایس ایچ او رؤوف خان سپاهي متی الله په شمول باندې شپږ کسان زخمی شوي دي. په دغو زخمیانو کې درې کسان چې دي نو هغه عام وګړي هم ښودلې کېږي. زخمی شوي کسان د علاج دپاره هسپتال ته رسولی شوي دي. د دې ترڅنګ په سوات کې په بره بانډۍ کې هم یوه بمی چاودنه شوې ده چې په دغې په نتیجه کې د امن کمیټې د پخواني غړي ادریس خان په شمول باندې پنځه کسان په دغې کې هم وژلی شوي. د دغو حملو ذمواري تر دې وخته پورې کومې ډلې په غاړه نه ده اخیستې، خو له دې وړاندې خیبر پښتونخوا په مختلفو ضلعو کې د ترسره شوو حملو ذمواري په دې وروستیو کې ټي ټي پي ډلې په غاړه باندې اخیستې ده. د نورو معلوماتو اپډیټس لپاره د وحدت نیوز سره اوسئ.